welcome to Marwat Food and Life. چرنګ ایټون شایو ان شاء الله چې شوي بس الله مو خوشاله را آباد حلال رزق چې ډوبسو امين شاه دا وګورو دا نن جوړو چیز چې اچھا په پیزا باندې پاسه چیز یا پنیر چیزی تاسو چوته یو دا می شو د اخیسته یو کیلو می شو د دې ته موږ راچو سرکا ادب په خرابو به بسی چیز خو سرکا په پاسه راچو چې دا شو د لشکې دوره ګرمې سي تمړو نه چې لشکې ډېرې ور ګرمې سي یې شو به نه فول به نه ګرمو نیمه به تقریبا ګرمو چې داسې ګوته پچې ډوبه کې ابه سوجای چې دور نه ګرمې چې ګوته لوله پکې توبه یری ډېری چې نه ګرمې برابر ګرمې بشو دی کو به سره کاوره چو دی وچ مچ می وراچولا ومه شو دی وچ برابر ګرمې سلی اوس می وچ مچ سره کاوره چولا ګیس می پسې بند ک اوس کله ولې چې مچ پچې وای به ببل چې مچ وراچو سره کا به ببل درې چې مچ برچو هوار پوار هغه ولې چې مچ پچې وای دین به جوړ سي چیز شو دی با نو واشي سي او به بل طرف ته سي اشو دی به ټینګې و طرف ته پات سي به سي چیز دا ورو دا بل چې مچ زوړ چاو شاسانه طریقه ده بس ګرم شو دوته بس درې چې مچ سرکا ورواچا هو وار په وار به ورچا پټک پنه ورچا په پټکی ورچو چې باک نسته ده خدا سي بلش کې ډیر مزدار جوړیږي چیز دا ګورو دا چې درې چې مچ وکړه ورچاولې اشو دی لش کې مین چې سړېسلې بم بیا ګیس پسان کړي مينو ته مړې کړې بیا اوس دا مزدار جوړیږي ګورو بس دا ګورو تقریبا 3 منټو چې چیز جوړیږي شو دی به واخلې ومې ګرمې بیا کې ډېرې بیا ایشاوې نه خو بس برابر ګرمې بیا کې 3 چمچې سرکه به وراچه بیا به شو دی سره واشي سي خرابې به سي بیا به داسې چیز جوړ بیا چې تاسو که پیزا باندې لګاو که په ټوسټ لګاو که دغسې خلک ترکاري پسې پخوي سالن شه دا ایډیا دا ګورو اوبه ګوشیس لګه نه ده بس دا به اوس کپړې نه چڼو ځای ته شون داسې بس دا وینو کپړې چې د کوم پاته څه کوټ کې دا څه چیز نور به اوبه ټولې توی کوو نه ښه به ونې نه وو داسې ښه به چې چوره دی ټینګي دور به مزدار چیز جوړي چې اوبه شي او نه درې سي شو دی هر شی او نه لاړ سي دا مې چې شو کټورۍ چې زه دلته جوړوم پیزې والا دانه لږ کې مې واخیستلې ګرمې اوبه ادې ته به ورچو 2 چمچې موژه خمیر دی وی طریقه میں تشوی دا په یوټیوب ویډیو ګورم مالا پیزا طریقه خنور شسو کا آسان میں تشوی دا عزیز جوړو مال دا ریکارډ کا دا وریم یو چمچ چینی راچولا 2 چمچ خمیر چې خمیر دا مې وبو چې میکس کا اوس په دې ته موږ راچو دانا مایدا بلش کی راچو یو کټوره ورکای ایو بد دانا راچو نن ز دانا راچو دانه نه جوړی شه ضروري نه دا ادم لش کی راچول آیل ایوا انډا الش دانا اوس پسې ورچاو ته وګورو بس دا به ټول دانې باندې به شلم دکو دا بس دا چې میکس کړه داسې چمچې سره یا لاسو سره دا مې لاسو سره دانا لمده کړه اوس مې نشکي راچوله مالګه داس له تیاره ګورو بس دانم دلته نور اوس پریوزي چې دانا پریوزي دلته مې لمر ته چیشله ازه دې ته جوړو یعنی پیزا ته جوړو غوښه تیار ما سره ایښولې فیټ چې پرته اوس مثالې په واچولې لږ کې سرکه لږ آیل مثالې مالګې هر شی اوس مې سره میکس کړه دا فری پان چې لږ کې سرکه د به دا تیار سي چیز مې تیار کړه دانه مې تیار کړه پیزا والا لږ کې مې دا غټه غوښه تاسو چکن والا داسې جوړوئ سو چرګې والا غوښه چې چرنګې بس ما سره دا تیار وه زر بس کور چې اساني طریقې سره چې شی سړي سره اویلیبل یعنی ایتر سره اداو ته جوړاو ساس ټومیټو ساس اسکوي ټومیټو کیچپ کا الش کی ټومیټو والا چټنی ترخه ده دا دواړه شان مشکل تیار دي ما سره میکس کړل بس دا ساس تیار سبزی مې وته کټ کړه دا وګورو پیاز شبنه مرچ ادا مې وتر واخیسته د وچې به جوړو پین ادا واشه مې سره کټ کړه تیار مشان چې شل ساس جوړځو دې ته بلش کې اوس آیل را چوکړی چلش دا ورسي به پیزا پر اوزي نه دا وګورو دم دلته چې شازره خلا دانا دغه دا دانا پریوته دا بس دې نه به مړی جوړ کو یې وته به واچو پیزا وال پینتا دا ګورو داسې مړی مې جوړ کړه پیزا پین چې مې سره چیشلا اوس مې په کانټې باندې داسې وتکي پچې وکړل دې وجې نه بیا پیزا کښلې لاندې نه سره سي دا مې په لګول او ټماټر ساس
ساس چی چټنۍ اول به دا په ولګیا پیزې باندې، بیا به پاس په لګو دې باندې موږ غوښه چې کومه مې ورته سره کړې وه غټه غوښه ده، تاسو چرګې ولا وراچوای سو، نور خلک سبزي په وراچاو خپله مرضي مونه چې شاید پاس به په واچولل کوټینګ پاره، خو پیزې باندې دا شیونه لګېږي غوښه یې سبزي چیزي مین شیونه دا دي. دا ګورو دا چیز خو مې کور چې جوړ ده نرم ده لا دا چې فریز تي بیا کوشلای خو اوس نرم ده زه یې پخوم ایسئ. اوس مې داسې وکړي چې غټې غټې ټوکړې مې ونه جوړ کړي هسې نری نری بیا کدوکش سي، خو نن مې داسې غټ غټ ځکه چې نه کدوکش کېده نرم و دا مې داسې سره پچې شو. دلته مې سره لاندې ګیس آن کړی ده وخته 5 منټ مخکې دا مې پچې چېشته په سټینډ باندې پیزې پین. دا وګورو اول نه 5 منټ داسې تیزي بیا به تقریبا 15 منټ ورو یې پسې دم باندې پیزا 20 منټ چې پخېږي شه ځکه چې پیزې ول شیان خو ټول پخېږي بس خالي چې مړۍ پخه سي چیز ولیسي سبزي لږکې سره نرمه سي بس دا وګورو دا پسې ورو که 5 منټ تیز و نور هم پسې ورو که اوس په 15 منټ داسې دا وګورو زه تران تقریبا 20-25 منټ بعد داسې مزدار پخه ده بهترینه پاسنا شایشه مزدار پاخه دي دا زه اوس رچڼو راجو واو زبردست ښه مزدار ښه اسانۍ سره ښه زر زر مې کور چې شی ما سره ولې رچې پخه کړه نوي شیان مې څه شی نه ورته راوغوښتل بس کمال دا ده چې تا سره څه شی یې رچې پاخه کې دا زه خو یا چې پخواسي چې ښه ډېره سودا راریا ښه مزدار مزدار شیونه خو دا خو کمال نه ده کمال دا ده چې تا سره څه شی نه یې بیا یې پاخه کې لپه چې زه وکړم دا وګورو بهترین شان زبردست ګورو مزدار پیزا مې کور چې تیاره بغیر ډېر محنت پخه کړه ښه مزدار پخه ده. اوس په دا ټوله زه به تقریبا نیمه وخورم که به زه بس 2 سلایس خورم 2 پیزنټو 2 ټوکړې دا مې مزدار ګول ګول ټوکړې کړه زه یې چکم بسم الله الرحمن الرحیم واو بس داس له پیزا بس چې شانې ګران کور چې جان ته خو چې جان ورته کلک کې چې زه کوای سم چې وایي چې زه کوای سم یقین دی به سړي ته ورځي اسې به سړي ته نه ورځي چې زړه ورته خوري چې دا نه څه کوای دا سو فن اینڈ فائنل لوک کې جزاک الله حافظ.